زما د ژوند قصاص نن د سرطان میاشت په ورځ مې نه پیاتېږي خو د ورځې یوه بجه دولس بجې شاوخوا نه شروع کېږي چې زه د بیرون په لمر کې ولاړ وم او ډېره شدیده ګرمي وه زما دا ټول ځان سوځېده او زما په لاس کښې وه یو اوسپنه وه چې ما به دا اوسپنه پاتولې نو دغه وخت زه د دولسم نه خلاص شوم ما سره فکر پیدا شو د مکتب دوه درې کاله مې تېر شو چې خدایه زه به تر کله پورې سیمتاوي کوم زه خو لا مجرد یم سبا به د چا نه کور غواړم لور به غواړم هغه کوي نو زما خو سکاره دی ژوند را پسې دی زما به اولاد به څه کوي زه به د خپل ژوند کښې تغیرات راوړم دومره مشکلات وو چې هر هغه وخت کښې د طالبانو وخت کورسونه ډېر محدود وو مکاتب چندان نه وو خو ما دولسم خلاص کړی وو ما سره بله لاره نه وه ما فکر وکړ چې زه به د انګلیسي ژبه زده کړم ما دولس بجې هماغه یوه بجه چې خپل هغه تصمیم ونیو هماغه ورځ باندې چې زه زده کړم زه لاړم په خبرو مداخله واخېسته نوم چې د سنخود بس دوستان مندار په بلد چې د سخود په ولسوالۍ کښې په فتح اباد کښې بخښنه غواړم چې د نوم دا زه ورته خیر کله کله دغسې کېږي نو هغې سره ننګرهار جلال آباد ښار ته په روزمره په بایسکل باندې تقریباً یو نیم ساعت لاره وراتلم او یو نیم ساعت دلته ما د انګلیسي زده کړه کوله دا سلسله د ژوند ده تاسو باور وکړئ زما ورځ پرتېږي چې دغه ټول سم یو ورځ باران ورېده ما د ځان نه پلاستیک چاپېره کړې او پلاستیک او په دې باران کښې د سکون نه مې راکته کړې سلطان پور نه او جلال آباد ښار ته راغلم چې کورس ته راغلم نو یو زه وم یو استاد راغلم یو شاګردون راغلی استاد باندې پوښتنه وکړه ولې ما له استاد ما سره عهد کړی دی چې زه به بله لاره نه لرم اخره دغه ژبه خو زده کوم دغه ژبه مې ځان را رسولی دی زه پرې سره خبره غواړم حاضري وکړم ډېر هغه سخت ده تاسو زه بیان کړم زه د کورس ته راغلی یم تاسو باور وکړئ زه اخلم چې ډېر زه تکلیف لرم ډاکټر دیسلکسیا وایي بدلونونه پوهېږي زه چې یو لغات زده کوم د انګلیسي نو په هغه وخت کښې به ما تقریبا یو لغات سل دفعې په یو کتابچه کښې لیکلو نو هغه نه وروسته دغه لغات زما زده کېده ما به د ورځې سیمتاوي کوله شپې تر دوه بجو پورې به ناست وم ما به بیا څه کول چې ما به دا خپله مطالعه کوله داسې وخت راغی چې ټول ټیم مونږ هغه وخت ټیم بیا ننګرهار ته راغی ننګرهار نه وروسته پلان دا شو چې مونږ به کونړ ته ځو په کونړ کښې به د څو ولسوالیو کښې دا څاګانه جوړېږي ما دفتر نه خلاص وکړه چې کونړ کښې کورسونه نشته ما په ننګرهار کښې پرېږدی او هر رقم تکلیف چې ما کېږي زه دغه تقصاد کېروم خو زه نه ځم ما ته دفتر شرط یو خو شرط پیدا ده چې دا یو کال پروژه ده یو کال ته کور ته نه ځي یو کال به په دغه باغ کښې زه یو سراج العمارات دا به ته وایي زموږ مرکز پروتو دغلته به پاتې کېږي شپه به پیره کوي د ورځ به سیمتاوي کوي او دوه ساعته وخت لري چې د کورس ته لاړ شي تاسو ته اور وکړئ یو کال په ننګرهار کښې زما د کور او دغه ځای کښې چې په کار کوم صرف لس دقیقې فاصله وه ما په یو کال خپل کور کښې شپه نه ده کړې ځکه شپه ما پیره کړې ده او د ورځې تللی مه کورس نه ویله بېرته راغلی ستا په سیمتاوي مې کړې ده او ما ته درس ویلی دی قصه لنډوم په همدغه وخت کښې داسې وخت هم راغی چې دوه درې دفاتر وو یو د یونیسیار دفتر وو یو د ډبلیو پي دفتر وو چې دا د ملمحد دوه غټ دفترونه وو په دغه د عمومي سړک باندې زه په بایسکل باندې کورس ته تلم دغه موټر کښې به چې مخکې سیټ کښې کوم ملګري ناست وو د دفتر نه به چې راوتو دا د موټر یو خندل دندا به یې نیولی وم نو ما سره به افسوس راکړه چې خدای چې دغه دفتر کښې چېرته ګارډ هم مقرر شو ګارډ هم مقرر شو خو هغه کیسه خپل لنډومه داسې وخت هم راغی چې زه بیا په همدغه ډبلیو پي دفتر کښې مقرر شوم هغه څوک چې په دې مخکې سیټ کښې ناست وو هغه ته به چې بیا ما ګیټ پاس امضا نه کړې زما امضا به د هغې په ورخه کښې نه وه هغه به دروازونه چا بیرون نه کړې خو هغه ته چا موټر نه ورکړو ځکه چې ما زحمت وکړې ما یې وروسته نتیجه ولې دروازه ته وایي پوهنه رڼا ده هغې را ته وکړه نه چې پوهنه به راکړې مفود در لګېدلی دی چېرته ډاکټر ته ځي ډاکټر تا ته دوا لیکي ته پېښه کېږي دا د هغې د پوهې رڼا ده چې تا ته در ورسېده انجینر تا ته کور جوړېږي ښایسته کور کې اوسېږي دا د هغې د پوهې رڼا ده چې تا ته در رسېدلی ده چې هغې کور کې اوسېږي ته محکمې ته ځې ته مشکلات لرې وکیل تا سره دي ستا کېس مخکوري ته اسناد اخلي د هغې د پوهنې رڼا ده چې تا ته در رسېدلې ده یو شي نه چې زیات اکثر انځوران کړم او دلته د خپل افغانان چې کهستان ته راغلي دي او ګیله هم لرم ګیله د چا نه لرم ګیله زیاته د څه د پښتنو وروڼه لرم زیات دردېږي ما به وزه مې کېږي داسې یو اداره شروع کړم چې د پښتنو د ضد کار شروع کړم کله چې د پښتنو ضد کار کوي بیا پښتانه راوچت کېږي خیر دا دوستان نو کېدی چې دا پښتانه راوچت شي شپږ کاله کېږي انګلستان کښې ترجمانۍ کړم تاسو باور وکړئ شاوخوا زر نفر زه یو دفتر کښې کار کوم خو روزمره زما کار شپږ دوه ساعته تېروم ما داسې یو زر یو یولس سوه یا نهه سوه هغه ارقام مسې نه دی ما شپلې نوایسته کورم افغانانو ته کار کړی په دغه زر کسانو کښې شاوخوا یا نهه کسانو نهه سوه کسانو کښې دوه وي فیصد پښتانه وي لس فیصد بازارګان او تاجکان دي تاسو باور وکړئ چې ما په دغه لس نوي فیصد پښتنو کښې د لس پنځه لسو نه هوښیار هلک پیدا نه کړې خو زما د هزاره او تاجک هماغه پسې سترګې وتې زما دغه نه ده چې ډسکریمنیشن کوم زه هم نه تاجک سره مشکل لرم نه د هزاره سره لرم نه د پښتون سره مشکل لرم خو چې مشکل لرم د خپل پښتون سره ځکه چې ولې خواري نه کوم ولې زحمت نه کوم فکرونه د دننه شروع کېږي ستونزه همدغه ورځ نه شروع کېږي چې موږ قطر د طالب سره شوق نه لرو یو چا سره په همدغسې فیسبوک مې پوسټ لیکلی وه ګوله چې ملا نور مشکلات دي اقتصادي مشکلات دي فلان دستان ما ورته وویل چې هغه اقتصادي مشکلات په افغانستان کښې په دې ملکت کښې شته
امکاناتو کې موږ ستونزه لرو موږ مکتب ته نه ځو زموږ اکثره بچي په جګېګانو کې کار کوي فقط همدغه تمه وو چې لږ ځوان شي د ګډ شي فقط هلته ځي که نه ځي نو ځي که نه ځي او هغه به داخله لاړ شي بیا په یو جګېګي کې کار وکړي زموږ د نن د دنیا کې څومره پیشرفت شوی دی نن څومره چې دا پرمختللي هېوادونه دي خالي خلکو په جګېګي کې کار کړی نه دی بیا پیشرفت کړی دی صحیح دی چې اقتصاد رول لري په پیشرفت کې خو نن چې څومره پیشرفت شوی دی نن که دا ټکنالوژي پورې دا د علم برکت دی نن که دا کابلیت به مراړي دا د علم برکت دی دا پروجکټر دا د علم برکت دی دا تعمیر کې چې ناست د علم برکت دی صحیح دی چې انسان چې غني اوس خدای په زما په نظر باندې لومړی قدم کې د پوهې سره غني اوس نو دا ډېر زیات مهمه ده چې د پیسو غني اوس موږ پښتانه همدغه مشکل لرو په دغه مملکت کې اکثرا ګورو ما پښتانه لرو چې په دغه نوي فیصده کې چې زه دلته راغلی دي زه ترجماني کومه کوم خو نصیحت زیات کړم هر دفعه چې ترجماني زما خلاصېږي نو دا غالب کې یو ساعت پیسه کوم چې ګوره په کوم مشکل راغلی دی چېرته راغلی دی دلته هر کار راښته دی تعلیم وکړي مکتب ته راښته تاسو باور کوي چې زه اکثرا هغه کار کوم چې تاسو زه څو چاسو کې ګورم څو ته دی بل دي ګورم اکثرا ملګرو نه خبرې کوي د دوستانو په حال کې د سر ترجمانی کې اکثرا کیسونه دي اکثرا په جرمونو کې ګیر راغلي دي یعنی وزاره نه څه کوم زه یو له ستاره ولګ دی زه د خپل پښتنو ته مې کنه زه بل وسته پاتې او دې وسته پاتې الا ته ترا دا نه چې کوم دلته وسته پاتې نو په وطن کې دا فکر کوم سره شته نو په خپل کې دی نو څو څه څو چې دا کار سمو ګورم اوس چې دا ګیاره په دې په دې لار کې خپل ځمات په اسنه دته لاس ورکړی دی اکثر انجل سټی ګورا دا لګیا دی کار کې ورا دا به ځان ته وي ورا چې په جپته بیا چي ورور یو ورته ورکې دا په سم خاطر کې د ټول کې سمون ورکې وطن سره کومه کېږي دا به دا نه تک شو چې اشې به دې دا دا د څه خلک کم پیدا کیږي چې احساس سره به ته عملی کار وکړي ازارک دا ازارا بلکې اکثر په کومه نه یو سترن یا لسترن علي په وابه کې طرف سره وکړه بل مطلب نو راغلي چې نکات ته شي مسته په لري چې څو مصرف کړي دي کې چې کنه کې یانه ټول وخت لري باور په ولر د لایبرري کارت په مسته ده اوس ورځ هم لایبرري کې درس کوي زه باور په دې کم نشو د جواد هغه ترجمانی کې زه بناست په هغه کې سپین سپین کې ده خو ما د خپل پښتون نه په دې قسم ده چې موږ به تاسو چې یاره دا کار سره په کومه اړه الکان کنه کاکا دا کیسه ده چې تا کار پیدا کو کوم تاسو لري ما دا یو خیر څه لکه شو دا کوم تاسو یې په اسره نو چې کار وکړم چې تا کار پیدا کوم دا هیڅ احساس به کوم نشته دا به چې هغه کار کارو وکړه تعلیم ته مخه کړه زاله ما تو وخت نه هغه په دکتور راغله تاسو ته کوم راشته دي زه په وطن کې امکانات مو ته کوم راشته نو ما په خته ده اصلا زه په تاګینه او په دې خپل پښتنو دا کار نه نو کوم څه دا کو اما ما څه نه غواړم دا کار راسته پاره که سم چې احساس لري دا پاره که سم چې دا اوسې بچي خبر ته نو د دې په بچو فاري کې په خپل ډول باندې فاري کې هغه څوک چې فاري کې هغه وته دي مثلا فلهذا زوګه دا خبرې به څومره ګټه وکړي زه کوم ګټه کې نه چې موږ تاسو ته هغه څه کوم چې احساس راسته راځي په چوپ پاري کې وطن ته لګي او کار کوي هغه دلته راځي وخت څوک چې احساس نه پیاره کوي مزل دا دا یو په تخته ده چې په جامع کې شته په وانا نو شته ده ورس ورځ سره مخې دا ممکن ده چې موږ زما ملګری دې چې په دغه کار باندې ما په دې کې دې خبرې کې دې خبرې کې چې تاسو ګورې کړه ما په دې سره خبرې وکړه نو دا ورسان کې درې نیم کسان د مملکت د نفوس د حساب نه په هر ورځ څو کسو کې یو نفر په ورسان کې په شو اخته دی ولې په شو اخته دی زمون تفاوت باندې کوله بیا سره وشي نو مسلمانانو او د سنت الله د تناسته قرآن د آیاتونو نه هغه آیاتونو چې په سره مواد خلاف نه ځکه دی اما ولې هغه په دې قانون باندې کې چې شته دې قانون سره کوه نشته دا خبر نه دی احادیث په مقرره توګه احادیث راغلي په لاره کې ولې کله څو غمن کې چې کله په هره شته دی هغه چې په نیمه نه کسان پر شو اخته دي چې په چابي اخته دي دا اوس د منځ سي په صحه مور په بختي باندې اخته دي غلا روان دي ما خلک چې دی د مست دولت مخالفت نه کوي څو استفاده کوي په انتحار انتجار د باندې پیسو نه شته استفاده کوي اوس موږ څه کول پکار دي آیا ویده کېدل پکار دي آیا دا نور نه رېچ جوړ شو د خلک بدون چې کله نه دي کنه چې خپل خدمت درسته موږ به وړاندې کوشش وکړو چې پلیز دې یا چاته سره رئیس جمهور شي وختو لخت په هغه کې واچو په جمهور باندې چې موږ ته وطن ګل گزار کړو را کړی مو سلطه هر سره دا مستو کار کوي هر سره دا ځان ته مستو کار کوي دا تر دې وطن لپاره کار کوي یو ګل سر لري نو زه خپل خبرې نه لرم ولې چې ما سره خبرې ډېرې زیاتې دي زه هم زه بیا بیا اکثر خبرې نه شروع کوم خبرې کوي باندې شي د په کوم چې کوم سره شروع کوم چې راوز زه خبرو ته پلان مو پېښ بدل کوم سره باندې خبرې کوم بیا کوم دا ده وزي بیا څه چې عجب کوم دا چې په هغه باندې اوس لازم د ورور را مسعود دی پروګرام دا ورور دا کا دوست یو یو خیر کار شو کړی دی په اونې کلار باندې شروع کړی دی زموږ تاسو په بچی چې په دم کې طالب حق لري د مکتب لپاره کتابچا ورته کار دی قلم ورته کار دی پنسل ورته کار دی خونځه ورته کار دی بدبختی زیات ده که واره ستو جامع د بدبختی نه اوس په دا وسم نه کیږي چې افغانستان ته لاړ شو تدریس وکړو دا وسم نه کیږي چې افغانستان ته لاړ شو یو بل فارې ته اکر دغه وسم کیږي چې جب ته لاس کو دا چې نه
یو سپدون نه واستې یاره نو په یو ټول شي نیمه صف کې سینما ته نه د دغه شتاو د دغه پروګرام لپاره ورکو اقلا چې د هغه دوه درې پنځه لس په فواج کې افغانستان کې د بلاب د هر کوم شي د بلاب په خاطر د هزارګان د طالبان دي افغانان د ځکه د وطن سرمایه د شتابي باندې وسلې دي نو موږ باید سره لاس ورکړو د سرمکاري حکومت په درنې په شتا کې چارو کولې شي تخپل دغه دغه امیدو ارمانونه چې زړه کې لري د افغانانو لپاره لري په احساس سره د دغه باندې شو په افغانستان د نړۍ په دغه پروګرام کې نو نو خبرې نه کوم واړه بس تاسو ته ډېر زړه ته مونږ راځو چې خبرې دې سکرې چې څوک یې خبرې کوي دا نه کېږي په خنا واړه نو بس دا مې د ستر درد او تاسو ته تاسو نو مخه نشو ډېر زړه ته مونږ راځو او ان شاء الله چې دا او په فیسبوک کې چې دغه هم د خپل چینل پر وچو څو څنګه چې کولی شي چې دا هر افغان به کوی د چا په استرالیا کې په کینیډا کې په امریکا کې دا خبرې باید وګوري او دې نه باید استفاده وکړي تاسو ان شاء الله موږ شو مشتاق کوئ